یو قاری صاحب تیر شوی عاصم رحمت الله ډېر غټ قاری او په دې قاریانو په قرآن کې د هغه ډېر غټ نوم دی او ډېر ښکلی اواز له الله رب العزت ورکړی یو قاری مو بلې اواز هم ډېر ښکلی مزېدار هر وخت یې د قرآن تلاوت او د خلکو به راغوښتو او هغوی به ورله داسې محفلې جوړولې په هغې کې به کښېنو او په زراو خلک به ورته ناست وي په هغې کې به د قرآن تلاوت ډېر ښکلی اواز یې قاري عاصم را ډېر عجیبه انسان خو هغه له یو صفت الله ورکړي چې هغه د خولې نه به هر وخت بوی خپلو ډېر ښکلی او مزېدار او دا ډېر ښه صفت دی چې انسان د خولې نه خوشبو ځي که ته مسواک استعمالوې که ټوپیس استعمالوې که هغې دپاره ته لاچي استعمال کړې که بل یو شي استعمال کړې ډېر خلک دا شیزونه استعمالوي چې زما د خولې نه ښه خوشبو ځي او دا د حضور صلی الله علیه وسلم سنت دی د الله رسول به هر وخت مسواک نیولی ولې جبرائیل علیه السلام به هغه له راتلو فرشتې به الله رسول خواله راتللې نو داسې نه چې زما د خولې نه داسې ګوتو وځېږي هر وخت کې به هغه مسواک کوي نبي عایشه فرمایي ویل الله رسول به چې کله اوږده کېدم مسواک به کوو کله به راپاڅېدم مسواک به کوو چې خوراک به کوو نو د هغې نه مخکې به مسواک وکړو او چې کله به خوراک نه فارغه شو نو بیا به مسواک کوو دومره حرامل خپلې خولې او د غاښونو حفاظت دا ډېر ښه صفت دی مسواک ډېر ښه صفت هر یو کس کوشش کوي مسواک استعمال ډېر خلک یي ولا اوسه کېناستی نه شي چې خولې ورته رانږدې کړي د خولې نه بدبو خېږي تا به زړه نه غواړي چې ده سره زه خبرې وکړمه ولې هغه خپل د صفایي خیال نه ساتي نو مسواک سنت عمل دی په 10 روپیو په 20 روپۍ کېږي نو 6 میاشتې به دې بیا پیغام نو کوشش کوه هر لمونځ سره یې ووه خوراک چې وکړي نو مسواک استعمالوه یو به درته ثواب اجر ډېر میلاویږي او یو به سنت عمل دی سنت عمل هم کېږي او خوله چې دا به پاکې دې نه به نو دې قاري عاصم د خولې نه به ښایسته خوشبو شاګردان یې ډېر زیات وو یوه ځل ورته یو شاګرد وایي حضرت ستا د خولې نه دا خوشبو څه شی ده دا دومره مزېداره خوشبو خېږي دا ته څه شی استعمالوې او څه شی خوري هغه ته ډېر ځان خلاص را خلاص کړو چې هېڅ هم نه بس عام مسواک استعمالوي او شاګرد هغه ډېر تنګ کړو وایي نه دا خوشبو د مسواک خوشبو نه ده دا بل یو خوشبو ده ما ته به هر وایي چې ته کوم یو شي استعمالوې چې داسې مزېداره خوشبو ستا د خولې دی نو قاري عاصم رحمت الله علیه ورته فرمایي و یو ورځ مې خوب کې حضور صلی الله علیه وسلم او چې هغه مې ولیدو نو ما ته وایي عاصمه ما ته به قرآن لږ تلاوت وکړه وایي د الله رسول ته مې په خوب کې د قرآن تلاوت او زما تلاوت الله رسول ټول واورېدو او چې کله ما تلاوت ختم کړو نو حضور صلی الله علیه وسلم ما ته وایي رانږدې شه او ځان ته یې رانږدې کړم او په خوله باندې یې ښکل کړمه وایي دا هغه خوشبو ده چې حضور صلی الله علیه وسلم کړی نو دې نیک عمل د قرآن تلاوت کول لمونځ کول عبادات کول نیک عمل کول د دې یو فایده دا ده چې الله رب العزت دنیا کې مداغې فایده او څه فایده وه خولې نه به یې خوشبو ختله هر وخت هر وخت کې به یې خولې نه خوشبو ختله نو نیک عمل الله رب العزت نه ضایع کوي دنیا کې هم د نیک عمل فایده درکوي او آخرت کې الله رب العزت تعالی د نیک عمل فایده درکوي دا به تا ته خامخا